عجز سیب راغلی دی او د خپل غوا شوملې بس کومه غرمه ده او ما عجز سیب سم د غریبۍ پروګرام به کوو خو د خپلې غوا شوملې به پکې سکو عجز سیب ته شوملې ورکوم چې چینګېږي او ما ته به بیا وایي نه تاسو ته به وایي سوري چې شوملې څنګه دي عجز سیب ته دا چینګه زړګي نشې نه کې اوري شوملې خو چې په دې اوړي کې نه کنه نور خیال